السلام عليكم، خدای کی جوړ او وسی د نن سبق شروع کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. په دې درس کې موږ چې کوم زده کوو چې د تفریق عملیات چې موږ حل کړي، یعنی د تفریق حاصل چې په لاس راغلي هغه حاصل صحیح دی که غلط دی. دوی د دې لپاره چې پوه شو د تفریق پوښتنه مو په صحیح او سمه توګه حل کړې ده او که نه، هغه په لاندې توګه ازمویو. مثال را کړی دی او دلته د ازموینې را کړی چې څنګه امتحان کړو. مثال وایي دا مفروق منه چې دی 844 دی، مفروق چې دی 422 دی. نو د 844 څخه چې 422 منفي کړو، یا تفریق کړو، دغه حاصل چې دی، تفریق حاصل چې دی، هغه 412 راځي. نو اوس موږ ګورو چې دغه 412 چې راته موږ حل کړی دی، دغه سوال دغه صحیح دی که غلط. راځي ازموینې څنګه کیږي. طبعا د تفریق د عملیې د ازموینې لپاره لومړی د تفریق حاصل له مفروق سره جمع کوو. اول وایي چې شو که غواړو چې موږ د تفریق عملیه چې ده هغه وازمویو چې دغه جواب یې دغه صحیح دی که غلط دی، نو موږ د تفریق حاصل له مفروق سره جمع کوو. مفروق دغه دی، دا مفروق سو، دا تفریق حاصل سو. نو وای دوی دوه سره جمع کوو، تفریق حاصل و مفروق سره جمع کوو، که هغه موږ ته مفروق من هو دا 844 جش په لاس راکړه، موږ سوال صحیح دی او که نه غلط دی. نو اوس دلته موږ د تفریق حاصل چې دی هغه 412 دی، دلته موږ نشته کړی دی 412. مفروق څو دی؟ مفروق دا دی 422 دی. 422 نشته کړی چې جمع کوو، جمع کوو یې. نو دوه او دوه څلور کېږي، یو او دوه درې کېږي، څلور او څلور اته کېږي. موږ چې مفروق من هو موږ ته چې په لاس راغله 844 په لاس راغله. دلته هم دا دی مفروق من هو چې دی 844 دی. نو موږ ګورو چې زموږ سوال هغه صحیح دی. دا پوښتنه وایي د حل شوي مثال په توګه لاندې پوښتنې په خپلو کتابچو کې حل او وازمویي. ښه، دا یو سوال موږ زد سره حل کړم، او نور سوالونه به تاسې خپله چشکي په کتابچو کې به حل کړئ او وازمویئ. اول چې کوي، اول منفي کوي دا سوال، د دغه څخه منفي کېږي. چې هغه منفي کړو، دغه د راځي په منفي کړو، دا چې وګورو هغه صحیح دی که غلط دی. د اووه څه چې پنځه ولاړ شي، هغه څو راځي؟ دوه راځي. دوه سمه کاږم، دا یې دوه راغله. د څلور څخه چې څلور ولاړ شي، هغه صفر راځي. د څلور څخه چې دوه ولاړ شي، هغه دوه راځي. د اتو څخه چې شپږ ولاړ شي، هغه څو راځي؟ دوه راځي. نو زموږ تفریق حاصل چې دی، هغه 2202 دی. ښه، اوس راځي تفریق حاصل چې دی، دا 2202 جمع مفروق، د مفروق سره جمع کو. د مفروق کوم دی؟ مفروق دغه دی، دغه چې دی دغه مفروق شو، دغه چې دی دغه مفروق منه دی. نو مفروق چې دی هغه شپږ زره دوه سوه د څلور. دا جامو کوچ دا مفروق مې موږ په لاس راکې کې نه راکې. نو شپږ رو پنځه هغه یوولس کېږي، یو کارو یو دا حاصل شو، یو څلور یو صفر هغه یو کېږي، یو څلور دا پنځه، پنځه سوله، دوه او دوه څلور، دوه او دوه څلور سوله، او دوه او شپږ څو سوله، هغه اته سوله. دا سمعلمېږي لکه زموږ سوال چې صحیح نه وي. ولې راځي چې بیا وګورو دا ولې صحیح نه دی. هو ویې وبخښئ، په داسې کې دوه او پنځه اووه کېږي، دا دی اووه صحیح دی. دوه او پنځه اووه کېږي، په جامع کې مو دلته دغه کړې وه، غلطي کړې وه. صفر و څلور څلور کېږي، دا پنځه پاکم،
صفر و سلور عقد سلور كيجي دوا و دوا سلور كيجي دوا و شبار عطا كيجي نو عطا زرد سلور سا و وات سلور سورة دلتا هم عطا زرد سلور سا و وات سلور سورة عالي مش مش غورز مش دا جشتي دا سوا عطا ديز مش عقد سهي دي نو دا غا از موين شئيز دا كي دا او بيريش تا سنگ خبال تفريق عمليا تاسي حال كي عقد وشي از چه دا سهي دا كا غلطة دا نو اختاجی که تا درس پیز دا کری در بل درس پیز دا خطای پامان سلام علیکم.